1660 Ti ها او د وینډر چې دی هغه په زبردست دی اسوس ټف ها د تاسو پته شي دا بالکل 10/10 کنډیشن کې دی دا 6GB کارت دی دا ها او پرفارمنس کې نو ډاوټ چې دا بهترین دی ځکه چې DDR6 هم دی DDR6 او دومره دی چې RTX سیریز نه دی GTX کې دی لکه دینه پس بیا RTX سیریز سٹارټ شو ها جی ها دا OC ایډیشن دی اسوس ټف گیمینګ والا او د دې بیټ سپا شته دي یاره ما تاسو ته خبرو کړم زما په خیال 192 وي یا 128 وي بیټ تاسو آنلاین کتی شي د دې فول سپیکس تاسو ته غواړم چې ګرانی ځکه کارډونه ډېر پراته دي یو کارت نه کنه دا MD کارتونه موږ سره دي کې د GTX بلا شي ماډل او هر یو زبانی یاد ساتل چې دا هم سره 6GB دی دا 6GB ویریانټ ها جی ها دې کې بل دینه غټ ویریانټ هم راځي په دې ماډل نه 1660 کې دې کې درې ویریانټس راځي یو ساده 1660 راځي بیا ورپسې 1660 سپر راځي ها او بیا د ټول ټاپ او د ویریانټ چې دا 1660 Ti دی دا Ti ویریانټ دی دا Ti ویریانټ مثال په توګه دې کې سپر نه هغه بدینه 2000 ارزاني ها خو ډېر کم فرق دی دوه پرفارمنس کې خدا ټول ان ټاپ او د ویریانټ کارت Ti سیریز 1660 Ti او د دې پرایس بسوي دا به سر تاسو ته دې کنډیشن کې ملاويږي د باکس سره دا ډېر لږ شان دی یو شوی دا به تاسو 65000 کې ملاوي 65 کې ها جی ها 65 دا ډېر بهترین هغه دی دا چې تاسو باکس پیک اخلئ نو د دې باکس پیک 85 راوند اباوت قیمتونه چلیږي میبي 80 85 so 90 مو ځکه چې د دې یو ټایم کې د دې کارت پرایس د مایننګ په دوران کې دا 130 دم رسیدلو 130,000 ته د پرایس رسیدلو او اوس چې مایننګ لږ سټاپ شو نو ضروري نه چې دا صرف مایننګ استعمال کړي دا نورم د دې گیمینګ او د رندرینګ پرفارمنس د تاسو ته چې ما دې مخ EVGA والے کوم خو 3050 almost same دی بلکې سيزونو کې دا پرفارمنس د 1660 Ti دا غي نم زیات خري په انسان اډیټینګ رندرینګ کوي نو دی په میبي د 3050 نه ودا پرفارمنس کوي کم بته نه 3050 نه لکه د دې پرفارمنس بیا پرندرینګ کې خالي پس گیمینګ دا غي ځکه یو اپشن صحیح ده